بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولو أننا نزلنا إليهم الملائكة وكلمهم الموتى وحشرنا عليهم كل شيء قبلا ما كانوا ليؤمنوا إلا أن يشاء الله ولكن أكثرهم يجهلون. سورة الانعام شروع. اعتراضات د مشرکین و جوابات. تسلی نبی صلی اللہ علیہ وسلم تا د شرک په جميع انواع با تنقید کیږي. ولو اننا بشر رولی گمونگا الیہم الملائکہ دیتا ملائکو دی مشرکانو تا وکلمهم الموت او خبرو کی دی سرمولی وحشرنا علیہم راجمکم دیتا کل شین ہر شی قبلا مخامخو یا ڈل ڈلے ما کانو لیؤمنو دین دی چیمان رولی الا ان یشاء اللہ لیکن باغ وقت اللہ غالی ولكن أكثرهم يجهلون ولكن أكثر دين جاهلان دي وكذلك أودغشانت جعلنا مقرر كل منغا لكل نبي هر نبي لا عدو دشمنان شياطين الإنس والجن شيطانان د انسانانو پریانو يوحي خودنکی بعضهم إلى بعض زخرف القول دا دروغ خستکل شو خبرو غرورا دا پرا چی خلق دوک کی ولو شاء ربک وکچر غفتستا رب ما فعلوه دی بدا کارنوی کرلی فذرهم ندی پریک دا وما یفترون واغ دروغ چی دی جوڑی ولتصغى الیه دا پرا چی کاگش دی خبر دا افئدت الذین زرد آکسانو لا یؤمنون بالآخرہ چیمان نلری پا آخرت ولیردوه دیر پارا چاگی خواه کی دا خبرا ولیقترفو دیر پارا چکوی دیما هم مقترفون آغسو چترو سیکول افغیر اللہ آیا سوان اللہنا ابتغی حکما زطلب کم بالفیصل کون کی هو الذي واضح الله غزات انزل اليكم الكتاب چرالی گلی دے تاسو دا کتاب مفصلا تفصیل سرا والذین آتیناهم الكتاب واکسان چی منگا غیل کتاب ورکلے یعلمون غیپویگی انه منزل شیقنا دا کتاب نازل کلی شوی دے تاتا من ربک استاد رب دا طرفا بالحق پحق فلا تكونن من الممترين ننشط دشك انكنا وتمت كلمة ربك وفردا خبر دربستا صدقا وعدلا فرشتن والي وپیدبار دا انصاف لا مبدلا نشتدي سوق بدلون کی لكلماته دغا كلمات لا وهو السميع العليم يوازع الله وردن كده هرسو پوئل پهرسو وَإِن تُطِعُكَ چرت خبر منی اوریدن کیا اکثر من فی الارض ڈیرو آغا چاچ پزمکہ کی دی یعنی دین کے جمہوریت پسزے پا دین کے یدلو کا گمراہ بکتا عن سبیل اللہ دا اللہ دلارنا دین کے بدلیل پسزے این یتبعونا دین دروان اللہ الظن مگر پا گمان پسے وَإِنْهُمْ إِلَّا يَخْرُسُونَ او دین دی مگر اٹھل پس روان ان ربک یقینا رب هو اعلم اغا خپو دے من یضل باغچا چ اوڑی عن سبیله اذا غدلارنا وهو اعلم اغا خپو دے بالمهتدین پہدایت والو وکلوا نخرد خوراک لائق گنے مما لا اغنا ذکر اسم الله علیہ چیات گنشی پاغی باندینم دا اللہ ان کنتم بآیاته مومنین بچریتا سو دغپ حکمنو ایمان لرنکی وما لکم اوسدجل استاسو یا سو زردے اللہ تاکلو مما چنخر داغینا ذکر اسم اللہ علیہ چیات گنشی پاغی باندنم دا اللہ وقد فصل لکم ما اوحال دا چی وضاحت کوی تاسو تا دا آغی
حرم علیکم چه حرام کړی دی پتا سو باندې الا مذکرتم الیه ما سوا د اغنا چې مجبور شي غیتا وان کثیرا یقینا ډیر ناکار مولیان لیضلون خامخا گمراه کوي خلق لا باهوائهم فخلو خیالاتو بغیر علم بغیر د علمنا بغیر د دلیل شرعنا ان ربک هو اعلم یقینا نستعرب خپوه دی بالمعتدین فزیاتی کونکو وزرو پریک دے ظاہر الاسم اخکار گناہ عملی گناہ وباطنه پٹا اتقاد شرک ان الذین کن آکسان یکسبون الاسم چکی گناہونا سیجزونا زردہ جسزا بور کول شدیتا بما کانو یقترفون وسبب داغی چدیے کئی ولا تاكلوا مما مخرج داغنا لم يذكر اسم الله یاد نکړي شي پاغه باندې یوازینم د الله زکا وانه لفسق یقینا دا خړل د خامخا فسق دی پلیتدا وان الشیاطین یقینا شیاطین شیطانان لیوحون خامخا وسوسه چی الى اولیاءهم خپل ملګروتا یجادلوکم دنا پارا چتاو سره جنگو کی وَإِنْ أَطَعْتُمُوهُمْ كَجْرِتَا سُودَ مُشْرِكَانُ خَبَرُ مَنْ لَا فَحَلَالُ حَرَامْ کی إِنَّكُمْ لَمُشْرِكُونَ یقیناً یہ بتاس مشرکان اب من کان میتن آیا آغا سوک چی مڑو یعنی جاہل و مشرکو وَأَحْيَيْنَاهُ نَغَجْوَنْدے کو مونگا ان عالم و موحد شو وَجَعَلْنَا لَهُ نُورًا ورک مگدل رنا دا قرآن یمشی بھی چجن تیری داغے مطابق الناس پخلقو کے تمام مسلہو پشان داغ چاکی دیشی فی الظلمات چپتیرو دا شرکی تاسی تیرے لیس بخارج منہا نیوراوتن کے داغینا دانی دی برابر کذالک زوینا دارن خیستکلی شوی دی ما کانو یعملون آغا سوچ دیئے گئیم وكذلك جعلنا ودغشان مقرر مونگا في كل قرية فهر كلي اكابر غټان داغي کلی مجرميها مجرمان داغي ليمكروا فيها درپارا چې گمراه کول کی پدې کلی کی وما يمكرون ودي چلول نکی دا غټان الا انفسهم مگر خپل ځانونو سره نقصان دي تره وما يشعرون ودين پويږي وَإِذَا جَاءَتْهُمْ آيَةٌ كَهَرْ كَلَا چراشی دے مشرکانو تا یو معجزہ قالوا دی وای لن نؤمنا منچر ایمان نروڑو حتی نوتا تردے چراکلش مونتا مثل ما اوتیا پشاند اغی چورکلش دی رسول اللہ دا اللہ رسولانو تا اللہ اعلم واللہ خپوئے دے دی پیغمبر غواړي خو الله خپوي دی حيث يجعل رسالته فاغزه چک دی پیغمبر خپلا سيصيب الذين اجرموا خامخارسيږي باغ کسانو ته چې جرم کړي دي صغار عند الله سپقوالي د الله پنيز ورسي بديتا وعذاب شديد عذاب سخت بما كانوا يمكرون فدي وجدي مكرون کول فمن يريد الله ناغسوک چلاو غواړي ان يهديه چکلک کیاغا یا ہدایتو کیاغا تا یشرح پرانزی صدره سیندا غول الاسلام اسلام تا یا آگے تکالیف تو ول سین پرانزی چغرازی پدی لار کے ومن يريد غسوک چوغواړي الله ان يضله چ بیلاری کی یجعل صدره کی سیندا غو ضيقا تنگا حرجا غسکیدن کی اسلامی بدیشی کانما یسعدو گویا کہ دی ورخیجی فی السماء اسمانتا فی پماند الہ السماء کذالک دی وجنا یجعل الله الرجس دی اللہ عذاب علی الذین لا یؤمنون فاغچا چیمان نلری وهذا صراط ربک مستقیما او دا قرآن استاد رب لار دنیغا قد فصلنا الآیات یقینا وضاحت سرا بیان کړی موږ دلیلنا لقوم یذکرون دا قوم دا پارا چی نصیحت اخلی لهم دار السلامی وبازی دا دید پارا کور دا سلامتی آدے جنت عند ربهم دا دید رب سلام وهو ولیهم وغددیم مددگار دے بما کانو یعملون دا آغی عملون دا وجدی کول ویوم یحشرهم جمیعا
افکم رسی اللہ بدا طول رغن کی نوائی بورتا یا معشر الجن ایڈر دا پیریانو قد استکثرتم یکنن تاسو دیر گمراہ کردی دی من الانس دا انسانانونا وقال اولیاؤهم لدی دوستان بوائی من الانس دا انسانانونا ربنا استمتع اے رب زمونگا فیدی غستری دی بعدنا ببعد بعد زمونگا پبازو وبلغنا ورسید مونگا اجلنا اللذی اغنیٹیتا زمونگا اغنیٹیتا اجلت لنا چتا مونگلا مقرر کروا قال اللہ بوائی النار ور مسواکم ستاسو ٹکانا دا خالدین فیہا ہمیشہ پدغ ور کیے الا ما شاء اللہ مگر آغا مومنان چا اللہ اغواری داغی بچ کول ان ربک حکیم علیم لیکن انستا رب حکمت والا و خبردار دے وکذالک و دغشان یوزیکم نولی یوزیکم بعض الظالمین بعضا بعض ظالمان دا بعض سرا بما کانو یکسبون داغی دا ملون دا وجہ یا معشر الجن والانس ایتبولی شی ایڈر دا پیریانو انسانانو علم یاتکم آیا نور اغلی تاسوتا رسول منکم رسولان ستاسونا یقصون علیکم آیاتی بیانولی تاسوتا آیتون زمان وینذرونکم تاسو یرولے لقاء یومکم هذا نملاقات تاسو دا دیرزنا قالو دی طول بوی شہدنا اقرار کو مونگا تاغلیو علا انفسنا پخپلو زانو اقرار کو دا کفر رست بوی وغرتهم الحیات الدنیا دیدو کگلی دی جند دنیا وشہدو علا انفسهم دی بگواہیو کی پخپلو زانو انہم کانو کافرین چیکن او دی کافران مخی دی انکار کرو اس اقرار کئی حالات بدل لی کہ دیش دیوی چھ مونگ اقرارو کچھ مونگ اللہ معاف کی ہونا پہ اقرار نہ معاف کی ذالکا دا رسولان زکلیگم حکمت ارسال رسول علم یکن ربکا چند دیستا رب محلک القرآ حلاکون کی دکلو بظلم پسبب دا شرک داغی واہلها غافلون چکلے اہل بے خبری اللہ رسول لیگی اغی خبری ولکل درجات درجات دپار دا ہر چا درجات تی مختلف مما عملو داغی دا عملون دا وجہ وما ربک بغافل ندستا ربنا خبرا عما يعملون داغنا چدیئے کی وربک الغنیو ستا رب اجت دے ذو الرحمہ ورحمت ولهم دے ان یشأ یذہبکم کچرغو غوڑی تاسو بطول فنا کی ویستخلف اوراب ولی ستاسو پزے من بعدکم ستاسو نرستو ما یشاء وغچو غوڑی کما انشاکم لکسنگے جتاسو پیدا کریے من ذریت قوم آخرین دولاد دنور قومنا انما توعدون ایکنا غچتاو سرے وعد کولی شید عذاب اے مشرکانو لآتن خامخارت لن کے دے وما انتم نے تاسو بمعجزین بچ کی دن کی یا عجز کا ان کے اللہ لا قلوا یا اے نبی یا قوم اعملوا عمل کوے علی مکانتکم پخپل طریقہ شرکوے لگیائے انی عامل یکنن زم عمل کا ان کی ہم پخپل طریقہ فسوف تعلمون زرد تاسب پوشے من تکون لہو چی سوک دے چی بی بداغد پار عاقبت الدار خان جام دکور رستنی انہو لا یفلح الظالمون یکنن نشی بچ کے دے ظالمان وجعلوا للہ مقرر کردہ دے مشرکانو دا اللہ دا پارا مما زرآن آغنا سے پیدا کردی اللہ من الحرس فسن والانعام و ڈنگر سے مقرر کردی نصیبا صبرخا اللہ منی اللہ لے مقرر کردی فقالو دا مشرکان وائی دمکی حازا للہ دا اللہ برخدا بزعمهم دا دید گمان مطابق وحازا لشرکائنا دا بل برخا زمون دا شرکانو دا پاردا فما کان لشرکائهم پس غبرخا چر دید شرکانو دا فلا یسلو الاللہ ناغن رسی اللہ تا کاغی کے کمیرا شناغین پکی لیا اچھے شرکانو غکی وما کان للہ آغبرخا چر اللہ دا فهو یسلو ناغرسی الى شرکائهم دا دی شرکانو تا
ساء ما يحكمون ناکار دا اغا فیصله چی دیئے گئی وکذالک ودارن زینا خیستکلی دی لکثیر من المشرکین دیر مشرکانو تا قتل اولادهم قتل اولاد دی شرکاؤهم من دا شرکاؤ خپلو داو تخکار خکاری چلی پیر پخوگی خپل بچے لال کا یا کبر سرا یا بوت سرا لیردوهم آخبت دادے چی حلاکوی دینا ولیلبسوا علیہم و دیر پارا چی گڑوٹ کی پدی باندی دینهم دند دی ولو شاء اللہ کچر اللہ غفتے ما فعلوه دی بداکار نوی کڑے فذرهم نپریگ دی وما یفترون آغ دروغ چی دی جوڑی وقالو دا مشکان دا موی دا ایکی دا حاضی دا یو قسم انعام دنگر ساروی وحرس و فصل حجر دا من یعنی حرام دی لا یتعموها نبخردا الا من نشاء مگر آغسوک چی منگی اغوارو لزعمهم دا دی پا گمان باندی خبر دا اللہ وی وانعام و بالقسم ساروی حرمت ظهورها حرام کلی شوی دی شاگانی دا اغی دی مشرکانو پا خیال وانعام و بالقسم دنگر لا یذکرونا نیادوی دا مشرکان اسم اللہ علیہا نم دا اللہ پاغی افتراء علیہ دا وجد دروغ جوڑولو پا اللہ سیجزیہم دیوی اللہ وجد مانو پہ ماغلا سیجزیہم زرد اللہ پا سزاور کی دیلا بما کانو یفترون داغی دروغ پا وجد دیئے جوڑی وقالو ما او دیوائی چاگا پیو بچی دا مشرکان وائی فی بطون هذه الانعام سردی ساگو پخیٹو کی دی خالصتن حلال دی لذکورنا زمون ناری نولا ومحرمن حرام دی علی ازواجنا حرام کلی شوی دی زمون پزنانو زوج پمانا دخزی وَإِن يَكُمْ مَيْتَةً کو پیدا بشو غبچی مردارو چی مردار بوشو فهم فی شرکاء نو بدی ټول پاگے کے شریکو ټولو بیا خوڑو مردار بیا خوڑا سیجزیہم خامخا بدل باور کی دیلا اللہ وصفهم دید دروغو دغ دروغ شرک مراد دے انہو حکیم علیم لیکن اغا حکمت ولو خبردار دے قد خسر اللذین کنن تباش ولا کسان قتلوا اولادهم چی وجل دی بچخ پلو صفحا پکا مقلتیا جاہلیت کے یاد بوتانو دا پارا بغیر علم بغیر دا دلیلنا وحرموا حرام کلی دی ما غسو رزقهم اللہ چی اللہ دی لور کلی دی افتراء علی اللہ دروغ جو کلی دی پا اللہ باندے قد ضلوا یکنن دی گمراہ دی وما کانوا محتدین اون دی ہدایت والا وهو الذي يوازي الله غزات دلائل پا توحید عقلی انشاء جنات چی پیدا کلی دی باغونا سنگ باغ دے معروشات پسپرونو پراتو وغیر معروشات او سپرونو نی پراتو والنخل واللہ پیدا کلی دی کجورے والزرع فصلنا دی بوتانو ندی پیدا کلی مختلفا اکلوه مختلف دی داغی میوی یا خوندون جدا جدا دی والزیتون والرمان واللہ پیدا کلی دی خونو ونار متشابہن یو بلسر یو شان دی پو بوزمکا کی وغیر متشابہن وندی یو شان پمیوکی کلو اللہ وی من حکم کلی دی چخرے ان حرام مگڑے من سمری ہی دمیو داغ اللہنا اذا اسمرا کلچ میوی پیدا کی وآتو حقه ورکوی حق دا اللہ یوم حسادہی پرز دا پریکولو داغی فصل پریکے نہ زکات بتے لڑکے خرچہ بتے نہ کٹ کے بارانی زان لا بل آرٹی زان لا ولا تسرفوا شرک مکوے نبل چابرخی پکے مور کھے دا بابا او دا یولسمی نور زوانان مانان انه لا يحب المسرفين لیکن اللہ نخوخی مشرکان ومن الانعام و پیدا کر دی اللہ ساروی ڈنگرونا حمولتن بارلن کی وفرشن و سبارنوڑن کی بس پدے دو کے ٹول را ٹول کرو کلو مما خورے یعنی حرام مگلے دا اغینا رزقکم اللہ چی اللہ تاسول درکلی دی ولا تتبعو مزے خطوات الشیطان دا شیطان فقدمونو پسے یعنی دا غیر اللہ شکرانے مور کرے انہو لکم عدو مبین لیکن شیطان ستازو خکار دشمن دے سمانیت ازواج پیدا کری دی اللہ اتجوڑے
ساروی من الضأن اثنین د ګډونا دوا نرو خزا ومن المعز اثنین د بيزونم دوا نرو خزا معز بيدتوي قل الذکرین حرما او یا د مشرکان تپوسو کا آیا دغه نارینا حرام کړی دی الله دا نارینا والد وجه عمل انسین یا حرام کړی دی دو زنانا د زنانا والد وجه اما اشتملت علیه یا حرام کړی دی دواړه په دی وجه چې مشتمل دی پاغه باندې ارحام الانسین بچدانه د زنانو نبئونی بعلم خبر کې ما پس علم د مخکنو خلقو روړې دلیل روړې د ابراهیم علی السلام د دیننا ان کنتم صادقین کچریه تاسو رښتینی ومن الابل اثنين والله پیدا کړی د خوان ندوا نرو خزا ومن البقر اثنين ودغوان ندوا نرو خزا قل دین تپوسو کا الذکرین آیا دوا نران الله حرام کړی دی لناری نوای د وجه عمل انسین او که حرام کړی دی الله دوا زنانا زنانا والی د وجه اما اشتملت علیه او کنا پدی وجه حرام دی چې شامل دی پدی باندې ارحام الانسین بچدانه د زنانو ام کنتم شهداء آیات عالمان یہ موجود ہوئے اذ وصاکم اللہ بهذا کہ اللہ تاسو تعالی دی غلط تقسیم حکم درکړی دی چې دا حرام دی فمن ازلم ممن نسوک دلوی ظالم دی هغه چانا افترا علی الله کذبا چې جوړی په الله باندې دروغ دې د پاره لیدل الناس دې د پاره جو گمراه کی خلق بغیر علم بغیر د علمنا ان الله لا يهدي يقينا الله هدایت نه نصیب کوي القوم الظالمین داسې قوم چې ظالم وي چې دلیل تنو ګوري عائشہ حرام ده زخم وي قل لا اجد ويزنمم فيما اوحي الي فاغي کی جماعت وحی کړي شوی دا محرما یو حرام کړي شوی شي دا هغه نه چې تاسو ورته حرام وای على طاعم فيخرون کې باندې يطعمه شخريه الا ان يكون ميتة ما سوا دا غنا چکوی دا خورل شوی شی مردار من حرام دی او دم مسفوحا یا بن بدون کن حرام دی او لحم خنزیر یا غوخ د خنزیر دا چولټ حرام دی وخا او وختو هر څه حرام دی وخه زکه یاد کړه چې وخه خوري شي فإنه رس یقینا دا مذکور سيزونه پلیتی او فسقن یا خوراک یا د خوراک سیز چې بهر کې دلوي د دیننا او هل لغیر الله به چې مقرر کړی شوی د الله نه سیوا د بل د نزدېکت د پاره د بل د نوم منخته یادي ومن تورن سوک چې محتاج شو خوراک د حرام سيزونو تا کم چې د آیت کې ذکر شو غیر باغن خدا سے حال کې چې نیوی زیاته کوونکې د شرعي حکم نه پولیس کی پوری بنت کړي ولا عادل ونوی د حد نه زیات خړونکې فإن ربک غفور رحیم یقینا ستاره ربهم کې مهربان دی تاریخ د حرام وعلى الذين هادوا خاص کر په يهودانو باندې حرمنا حرام کړو مونږه کل ذی ظفر هر نو ولا زناور پمونږ نه حرام پاغي حرامو ومن البقر ودغواننا والغنم ودغړو بيزونه په مون حرام کړو حرمنا عليهم حرام کړو مون پاغي شهومهما واز دې سارو الا ما حملت سوا د اغه وازدنا چې پورته وی ظهورهما پشاګانو ددي ملا ولا واز د حلال وا او الحوايا یا اغواز دې چې په کلمو باندې وی او مختلط بعزم یا اغواز دې چې ګډوي دا ډو کی سرا ذالک جزیناهم دا مونږ دې له سزا ورکړې وا به بغیهم د دې د ظلم د وجه وإنا لصادقون او یقینا یمونږه خامخا رښتینی واپس مشرکین سره خطاب فإن كذبوك نکدی دروغجن کی تدروغجن کړي فقر ربكم نوایا استرب ذو رحمت واسعه استاسرب ذو رحمت واسعه فراح رحمت والدین زکه مهلت درګي ولا يرد بأسه او نشيرول عذاب دا وکل چراشی عن القوم المجرمين مجرم قومنا سيقول الذين اشركوا خامخوا کسان چې شرک کړي دي قسمت دا گناہ ورکی چې دا قسمت کې لیکل چې موږ مشرکان یو نه قسمت کې لیکل چې تاسو اوسه پیړه خوري لو شاء الله او چې الله غوښته
ما اشرکنا من بشرک نوی کلی ولا آباؤنا ونمشرانو زمون ولا حرمنا من شیئن نبا حرام کلوی منگس شوی داقو اللہ غوڑن زکا دا سکی نالاوی کذالک کذب اللذین دغشان دروجن گرنلی و مسئلہ توحید آغا کسانو من قبلهم چردین مخیو حتی تردی ذاقو بأسنا چیزا منگا عذاب اسکو ندیب مذاب سکی قل هل عندكم من علم وایا کویتا او سرس دلیل فتخرجوه لنا نمون تاغر احکار کے راوی باسے ان تتبعونا تاسنی روان الا الظن مگر پگمان پسی وان انتم الا تخرسون انے تاسو مگر فتوب پسی تنکی اٹکل پسی تنکی قل وایا فللہ الحجت البالغہ خاص اللہ دلیل اشترے پتوحید باندے چکمال ترسیدن کے دے پصدق کے فلو شاء نکاغ غخت جبرن لہداکم اجمعین نخامخا تحٹوت بے ہدایت کلوے انکی امتحان نخلی قل ویا حلما رول شہداءکم اللذین استاسع اغالمان یشہدونا چاغیدہ بیانو کی ان اللہ حرم هذا چھ بے شک اللہ حرام کلی دا سزنا کم جتاسو حرام گلیں فین شہدو نکاغیدہ بیانو کی نئے پیغمبر فلا تشہد معهم تمامنا دیسر دا بیان ولا تتبع ومزا احواء الذین فخواہشادو دا آئے کسانو پسے کذبو بی آیاتنا چھ در غجن گنی زمونگ قرآن آیتنا حکمنا والذین دا کسان دی لا یؤمنون بالآخرہ چیمان نلری پاخرت وهم بربهم يعدلون او دا کسان دی چې د خپل رب سره نور خلق برابرۍ اول آیت سره انعام او تول آیت قل اوایا تعالوا راشه اتلو ما بیانوم اغسو حرم ربکم علیکم چې فرض کړی دی پتا سو باندې تاسو رب حرام امانه د فرض هغه دا دی الله تشرکو به شیئا دا چې نه بشریک وي دا غسر هیڅ چیز وبالوالدین احسانا امر او پلا سره به احسان کوي دا پتا فرض دی ولا تقتلوا اولادکم موجن اولاد خپل من املاق دلوګ د وجه یره نو کرے نشته او دانشته نحنو نرزقکم مونږ تاسو لم رزق درکو و ایاهم ودینم ورکو ولا تقربوا الفواحش امن ذکیږي بدکارو تا ما ظهر منها کم چخکاروی د دینا و ما بطن کم چپټوي ولا تقتلوا النفس التي موجنها غنفس حرم الله چ حرام کړی دی الله قتل الله نفس الا بالحق مگر په شرعي جرم قانون به وجني ذالکم وصاکم به حدیث زنو مضبوط حکم درکوي تاسو ته الله لعلکم تعقلون لدپاره چې تاسو پوه شئ نور فرائض دادی ولا تقربوا منز دیکھے مال الیتیم مال د یتیم تا الا باللتی مگر فاغ طریقہ هي احسنو چغه بهتر ده د شریعت په لحاظ حتا ساته مال د یتیم ترغه یبلغ اشده چې دی اورسی خپل ځوانه تا واوفوا الكيل والميزان پتا زو فرض دی پورا کوي پیمانه او تول بالقسط فانصاف لا نکلف نفسا من تکلیف نور کو حس و نفستا الا وسعها مگر فقدر د طاقت تاغو و اذا قلتم فتا خدام فرض دی کله چې خبره کوي فعدلون حق وای صحیح خبره کوا ولو کان اگر کوي خبره والا ذا قربا رشتہ دار بعهد الله اوفو دام فرض دی دا الله لوزنا پورا کوي وفاداریا ذالکم وصاکم به حدیث زنو مضبوط حکم درکی تاہت اللہ لعلکم تذکرون لذا پاج تاسو نصیحت واخلے وان هذا یقینا دا قرآن صراطی مستقیما زمالار دنیغا فاتبعوه اللہ ودا فرض دی دے پس روان شے ولا تتبعوا السبل امزے پلارو د بدعات پسے فتفرق بكم کنی تسنس بکی تاسو عن سبیلہ اللہ دلارنا ذالکم وصاکم به تدی مضبوط حکم در کیتا ہوتا اللہ لعلکم تتقون دیر پارا چی بچے عذابا دلیل نقلی دا موسیٰ علیہ السلام ثم آتینا موسیٰ الكتاب دی ادام بورے چی ورکڑو منگا موسیٰ علیہ السلام نے کتاب
تماما پورا عزتو علی اللذی احسنا لأغب بند دپارا چچا احلاس کولو وتفصیلا لکل شیئن وتفصیل دا ہر چیز دپارا ضروری چیز دپارا وہدا ورحمتا وہدایت ورحمتو لعلهم دیر پارا چی خلق بلقاء ربهم یومنون نخبل رب ملاقات ایمان لری وهذا کتاب دا قرآن ویشان والکتاب دے انزلناه دا منازل کرے دے مبارکن دا فیدون ڈکتے فاتبعوه دا پسی روان شے واتقوزان بچ کے دا مخالفت دا دی کتابنا لعلکم ترحمون دیرا پارا چی پتا سرحم اکلیشی ان تقولو قرآن منزک نازل کرے دے تاسو انوائے انما انزل الكتاب چیکن نازل کرشو کتاب على طائفتین پدو ڈلو باندی من قبل نازمون مخی تورات و انجیل وَإِن كُنَّا وَجِكِنُ بُمُنْغَا عَنْ دِرَاسَتِهِمْ دَاغِ دو کتابون دا لستلنا لغافلین خامخاب خبرا نمونزک غلط کارنا کول او تقولو یا داون وائے لو انا انزل علینا الكتاب کچر نازل کلیشوی پا منبان کتاب لکننا اہدا منہم نخامخا وبمونغ زیاد ہدایت ولا داغ دو ڈلنا فقد جاءكم يكنن راغتا ستا بينة من ربكم واضح دلیل استاسو رب طرفا وهدن وهدایت راغے ورحمت ورحمت فمن ازلمو نسوک دلوی ظالم ممن کذبا دا آغا چانا چه درغجن گرنی بی آیات اللہ دا لایتنا وصدف عنها ومخرید دینا سنجزی اللذین خامخا سزاب ورکمونگا آغی کسانو تا یصدفون عن آیاتنا چه مخری زمونگ دا آیتننا سوء العذاب سخت سزا یا بد عذاب بما كانوا يصدفون فدی وجہ چه دی مخری هل ينظرون انتظار نکی دی دا قرآن پا منلو کے الا ان تأتیهم الملائکہ مگر دا دی خبر چراشی دی تا ملائکہ دا مر گیا دا عذاب او یأتی ربکا یا ستا رب راشی او یأتی یا راشی بعد آیات ربکا باز نخی ستا دا رب دا طرفا یوم یأتی بکمر سرابشی بعد آیات ربکا باز نخی ستا دا رب دا طرفا لا ينفع نفسا فید بنور کی یو نفستا ایمانها ایمان رلاغی لم تکن آمنت من قبلو چمخ کی ایمان نیوروڑی داغی نفسو او کسبت فی ایمانها خیرا یعنی اکڑی پا حالت ایمان خپل کی صد خیر کار قل انتظروا و انتظار کوئے دا ایمان رولو انا منتظرون منگم انتظار کون کی استاہ دا عذاب ان الذين فرقوا دينهم یکنا کسان چې تسنس کړي دي دین خپل وکانو شیعا او شو مختلف ډلې لست منهم فی شیء نیت د دې ډلنا پایز دلګي یعنی تو د دې ډل بازینا پایز ذمہواره کې انما امرهم الى الله یقینا د دې معاملہ سپارل شوی د الله تعالی ثم ينبئهم بیاباغات دوی خبر کی بما كانوا يفعلون ندی پکارونو باندے من جاء بالحسنت سوک چراغ قیامت تا توحید سلام وله عشر امثالها ندد پارا لسچن ثواب دے ومن جاء بالسیئ سوک چراغ لشرک سلام فلا یجزان دلب بدلن نشور کولے الا مثلها مگر داغی پا مثل لاغی شانی جہنم دے وهم لا یظلمون حال داد چی پدی بس ظلم نشکولے تخپلا قیدو خایا قل اوایا اننی ہدانی ربی یکنن رسول یمزو خپل رب الى صراط مستقیم نی غلالتا دینا قیما دن دیک لک پدلائلو ملت ابراہیم ملت ابراہیم علیہ السلام دے حنیفا چکلگو بتوحید وما کان من المشرکین انو غد مشرکانو دڈلنا قل اوا یا مزید بیانو کا ان صلاتی یقینا زما بدن عبادتنا ونسکی و زما مالی عبادتنا ومحیای و زما جند ومماتی و زما مرگو
لله خاص الله د پاره دی رب العالمین چې رب د مخلوقات لا شریک له دا اس شریک نشتا وبذالک امرت پدې باندې ما ته حکم کړی شوی دی وانا اول المسلمین ایم زاول منن کو د حکمنا قل او یا غیر الله آیا سوا د الله نا ابغي ربا ز طلب کم بل حاجت پورا کون کې وهو رب كل شيء حال لا شاغا د هر څه حاجت پورا کون کې ده ولا تکسب كل نفس ان کی حص یو نفس مشرک سکار الا علیها مگر د خپل ځان د نقصان لپاره ولا تزرون بپورتکی وازرتن یو پیټ پورته کون کې وزر اخرى پیټ دبل ثم الى ربكم مرجعكم بیا تاسو ربتا پیشیدا وینبئکم ناب خبر کی تاسو بما کنتم فیه تختلفون فاغسو چی وپکی تاسو اختلاف کون کی وهو الذی یواز اللہ غزات جعلکم چی تاسو یکڑی خلائف الارض یول بسراتن کی پزمکا کی ورفع بعضکم وپورتکڑی دی بعض استاسو فوق بعض اند بعض دپاسا درجات فدرجاتو فعلم و پمان کی لیبلوکم دی دپارا چی امتحان واخلی استاسو فیما آتاکم پاغکی چی تاسو لے درکڑی دی ان ربکا یکن انستا رب سریع العقاب زر عذاب ورکون کے دین منن کلا وَإِنَّهُ لَغَفُورٌ رَحِيمٌ او یقینا خامخا بہن کے مہربان دے منن کو دپارا سریع العقاب مثال النبا سورۃ الاعراف کے بیانے گی اور غفور الرحیم مثال نم بیانے گی بسم اللہ الرحمن الرحیم سورۃ الاعراف ندی دانم 46 نمبر آیت نہ محفوظ دی سورۃ الاعراف کے وبینہما حجاب وعلی الاعراف رجال دیتا سورۃ المیقات میلشی سورۃ المیقات 143 نمبر آیت کے ولما جاء موسی لمیقاتنا سورۃ المیثاق ہم دیتے ویلشی 172 آیت کے فضائل دی سورۃ داری سنن نسائی کے حدیث سے عائشہ رضی اللہ عنہ فرمائی ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قرأ فی صلاة المغرب بسورة الاعراف فرقها فی رکعتین نبی صلی اللہ علیہ وسلم دماغام منسکے سورة الاعراف طول لستو نمیو رکعت طول لستو نمبل بل حدیث نقل عائشہ صدیقہ نام مسند احمد کے من اخذ السبع الاول من القرآن فهو حبر چاچی دا قرآن اولنی وہ صورتنو دا علم ازدکو دا لوی عالم دے روایت غریب دے ضعیف سے ابن کثیر لکی بل حدیث نقل لے من قرأ سورة الاعراف جعل اللہ یوم القیامہ بینہ و بین ابلیس سترا چاچی سورة الاعراف لستو اللہ بقیامت پردہ و شیطان منس کی پردہ بواچی پردہ پیدا کی آدم علیہ السلام پر شفارس کا ان کی قیامت پر لیکن دا موضوعی حدیث تے موضوعی حدیث موضوع ہے نایو ربط کافی دے آخری آیت تفصیل سورۃ الاعراف کی گئی مثال نو بیانی کی تاریخ نمخ کنو خلق کو بیانی کی سورۃ الاعراف کے تاریخ تے عنوان دا سورۃ امدغ ہے ایتا سوک دعوی بھی سوک تو امود ہوئی نبی صلی اللہ علیہ وسلم بہادری ورکی چمخ کے خلق بانے تکالیف راغلیو پیغمبران بانے سختے راغلے وے لیکن اخپلا مسئلہ نو پرے خطبم نپرے وے تکالیف برداشت کے الف لام میم صاد کتاب دالوی شان والا کتاب دے دا گورے معمولی کتاب دے انزل الیکا نازل کړي شوی دی تا تا فلا یکن ندوی فی صدرک استا پسینکه حرج منه تنگ سیادت در رسولنا ته بیان کوا خپل درس جاری ساته لتنذر به دد پارا چې په دې باندې ير ورګه منکرین ہوتا و ذکر للمؤمنین نصیحت د مؤمنانو لپاره اتبعوا ما روان شه باغ پسې انزل الیکم نازل کړي شوی دی تاسو ته قران او حدیث پسې ځه
من ربکم سعود رب طرفا ولا تتبعوا امنی سے تاسو من دونه سوا داغنا اولیاء نور مددگاران قلیلا ما تذکرون دیر کم نصیحت اخلی تاسو وکم من قریت تمہید تمہید صورت کے ہمیشہ پیندش پگ آیتون تمہیدی عام ترجمہ کا ان کے لئے غلطی دی وکم من قریت دیر کلیوالشتا تاریخ اللہ ویز بیانون دیر کلیوالشتا دے اہلکناها چی منگا او غختلو حلاکت داغی فجاها باسنا نراغی عذاب زمونگا بیاتن دشپی بوقت کے او هم قائلون یادا سے حال کی چی قیلو لکا ان کیو لغرمی آرامی کو فما کان دعواهم ننو فریاد داغی یعنی دا فریاد کو اذ جاءهم باسنا کل چراغی عذاب زمون الا ان قالوا مگر دا چویلی انا کننا ظالمین یقین ومونگا ظالمان فلنسألن الذین نخامخا تپوس بکو مونگا دا آغا چانا ارسل الیہم چلی گری شوی اغیتا مونگ برسولان تپوس کو ولنسألن المرسلین امتون نبا تپوس کو ولنسألن المرسلین وخامخا تپوس بکو مونگ دا رسولاننا ولنقصن علیہم نخامخا مونگ بیان کو پدیبان حالات دی سورة العراف یادی بعلم فسبب دا علم خپل وما كنا غائبین انی مونگ غافل دا اعمالنا والوزن طول دا اعمال دا بندگانو یوم ایزن الحق پدغرز یقین دے التبم تلم دلتم ما حساب کرے فمن ثقلت ناغسوک چدرانشو موازینه ناغترلشو عملنا پا قرآن و سنت فاولائک هم المفلحون دا کسان دید کامیاب ومن خفت موازینه آغسوک سپکشی داغی ترلشو عملنا فخلاف دا قرآن و سنت فاولائک الذین نداغ کسان دی خسروا انفسهم جزان پتاوان کے واچولو بما کانو پدی وجہ چہودی بی آیاتنا یظلمون زمون پایتون ظلم کو ولقد مکناکم فی الارض ایکن منگتا سل زید درکڑ دے پزمکا کے ساکور دے بیٹک دے دکان دے وجعلنا لکم فیہا پیدا کر دے مستاو دپارا پدے کے معائش اسباب دا جندو قلیلا ما تشکرون دیر کم شکر کوے تاسو ولقد خلقناکم تاریخ خلق دیتا ما قبل التاریخ ہوئی خلق تاریخ نشی لکلے زویم اللہ تاریخ لکلے ولقد خلقناکم یکن منگتا سو پیدا کریے ثم صورناکم بیادام وورے منگتا سو لشکل اندر کلے دے ثم قلنا للملائکہ بیادام وورے منگویلو ملائکو تا اسجدو لآدم سرنخکتا کے پسلام آدم علیہ السلام تا فسجدون طول سرنخکتا کل الا ابلیس ما سوا دا ابلیسنا لم یکم من الساجدین نو دید سرخکتا کون کنا سر پلار بیزتیر کرے قال اویل اللہ ابلیس تا ما منعکا سشرو بللتو اللہ تسجدہ جسیدہ دیو نکڑا از امرتو کا کرچ ما حکم در کتا تا دلتا نوازر شو ابلیس تا حکم شو دا سجدے سورة البقرہ دلتا واضح کی گی دلتا واضح کی گی قال ابلیس ویل انا خیر منه زغوریم ددنا ما ذکر سیدہ نکڑا خلقتنی تاز پیدا کریم من نار دورا وخلقته دے پیدا کرے دے من طین دخٹنا دا اول ظالمو چل اللہ حکم نے انکار کرو پس مانونو کے جازم کے تبر آکوزی کی تاریخ پر نافرمانو شروع کی قال اول اللہ فحبت منها نکوس ردی جنتنا فما یکون لکا ندی مناسب تالا ان تتکبر فیہا چتدلوی کے پدی جنتنو کے پاسمان کے زکا متکبر زیم فخرج نوزا انکا من الصاغرین یقینا یہ تد ذلیلاننا ترجیم یہ قال ابلیس ویل انذرنی مال محلت راکا الى یوم یبعثون تاغرز پورے چھ دی پکی دوبارہ جون دی گولی شی امام وجنا اللہ یہ دعا قبول اکڑا سوال دی ابلیس قبول شو قال ویل اللہ انکا من المنذرین یقینا یہ تد محلت درکڑو شونا قال ابلیس ویل فبما اغویتنی بس پدے وجہ جتاز بیلا رکرم لاقعدن لهم زبخا مخاکنم دیتا صراط وکل مستقیم ساپنی غلار کے نستالار نبیعون داغی تاریخ بھی اللہ تا
زتا ته بیانوم چې څومره خلک یې اړولې دي ثم لآتینهم بیابهامها املکم پدی باندې من بین ایدیهم ددی د مخنا ومن خلفهم ودی د شانا وعن ایمانهم هغه پم بنکا ودی د خي طرفنا وعن شمائلهم ودی د ګس طرفا ولا تجدو تبنمي اے الله اکثرهم شاکرین اکثر د انسانانو توحید منونکي ان اکثر به مشرکانی قال اخرج منها اول الله اوزد دې زینا مذءوما بدحال مدحورا رټل شوی لمن تبعك خامخا چاچ تابعداري وکړستا منهم د انسانانو نا کریانم پکې داخل دي لأملأن جهنم خامخا ډکم بجهنم منکم اجمعين استهد ټولنا پيوزه آدم ته خطاب یا آدم اسکن انت اے آدم اوسېګت وزوجک الجنة او ببستا په جنت کې فقلان دوال اخره من حيث شئتما لکم دینا چې تاسو خوښي ولا تقربا منز دیکھے تاسو دواړه هذه الشجره دیونه تا کله هر څونه ده فتكونا من الظالمين کنيشه بتاسو د خپل برخي کمونکو نا فوسوس لهما الشيطان نسمدستی وسوسو کړی ته شیطان ليبدي لهما عاقبت داده چخکار کړی دی دواړو ته ما اوري عنهما هغه چې پټو د دینا من سوآتهما د دې د بدنونو نام شیطان د دین لباسو کاغو نو مشرکانو استاد نم شیطان لباس استه دي خبر بند طواف کې وقالو به ویل شیطانو تو ویل د وسوسه طریقې تا ګورا ما نهاکما ربکما نه من کړی تاسو رب تاسو عن هذه الشجره د خورلو د دې ونینا الا ان تکونا ملکین مگر دا چې شی بتاسو د ملائکو نام او تکونا من الخالدین یا شی بتاسو همیشه دا اخره کنا وقاسمهما دیته غټ قسم کو الله پنیو ته قسم کو پدې خبره انی لکما شیکن یم ساهو د پار لمن الناصحین خامخال خیر خواونا دشمن او ځان ته خیر خوا کو اغه نه دا ير کچ دستا عزت نه کړي سلام ملت نه کړي فدلهما بغرور ندی را کاګ کړه پدوکا فلما ذاق الشجره هر کلا چې دوړو ونه وسکلا دوړو وسکلا دروغجن وی چې اول حوا خور دی وا دروغ دی بدد لهما کار شو دی دوړو تا سوآتهما بددن ددی وتفقا دوړ شروع شو یخصفان علیهما چې لګولې پزان باندې می ورق الجنه لپانو د جنت نام وناداهما ربهما आवाज غدي تعرب ددی علم انحکما آیا مانوی من کړی تاسو عن تلکم الشجره ددیوننا واقول لكما آیا مانو ویل تاسو ته ان الشیطان شیکن شیطان لکما تاسو دوړو د پاره عدو مبین دشمن د ښکارا هغه تا د ځان خپل دوست کار کو شیطان دشمنی باندې یې آدم یې راکړیو قال دوړو ویل ربنا ای رب زمون ظلمنا مونږ زیاتی وکړو انفسنا په خپل ځانونو وإن لم تغفر لنا كتمون دبخنونك وترحمنا فمن رحمونك لنكونن من الخاسرين لمن بخا مهاد نقصانيان نشو قال الاول كما في اوغتا خو بیاوم جنت کې نه پاتې کېږي کتب عزیز مکه له پیدای اهبتو کوشه بعضکم لبعض بعض استاذو د بعضو د پاره عدو دشمن وي ولکم فی الارض استاذ د پاره پزمکه کې مستقر زید او سیدو ده زمکه کې اکسیجن دی او نور پروګرامات دي نور سیاراتو کې وطن نشه پاتې کېده ځان له تنظیم په خپل کې ومتاع الی حین او فیدی به پزمکه کې تر یو وخت بیا به وفات کېږي قال الله تو فیها تحیونا پدې زمکه کې بتا سو جون تیروي وفیها تموتون پدې کې بمره هم ومنها تخرجون او دینه به استلکیږي یا بنی آدم اے اولاد آدم تا ته ما قد انزلنا علیکم لباسا یقین مونږه پیدا کړی دا ستاسو د لپاره جامه جواری سوآتکم پټوی بدن نستاسو وریشن او خایس یو مقصد دی ولباس التقوا او جامه چې بچکیږي په الله د مخالفت ان تشو ظاهر جامه پورې مون خلا ذالک خیر غډیر غورا ذالک دا لباس من آیات الله الله د نعمتونو ندی لعلهم یذکرون
دیر پارا چی دی یادو ساتی یا بنی آدم اے اولاد آدم لا یفتننکم الشیطانو گمراہ نکی تاثل شیطان پشرمگاہ کارکولو سرا کما اخرج ابویکم لکا چی استلیو ستاسو مولو پلار من الجنت دا جنتنا ینزع عنہما استلی داغینا لباسهما جامع داغی لیوریهما دیر پارا چوخی یغیتا سوآتهما بدن داغی دا شیطان خاصا دادا انہو یراکم ہوا یقیناً شیطان وینی دیتاسو وقبیلہو اولاد دادو من حیثو دا سے زینا لا ترونهم جتاسو نوینے دا پیریانو شیطانان انا جعلنا الشیاطین یقین منگا شیطانان مقرر کردی دی اولیاء دوستان للذین لا یؤمنون دا بیمانو دا پارا انچی ایمان ندری ویزا فعلوا فاحشتا او کچھ دا بیمانا دا بحائے کارو کی پا بربند توافو کی قالو دا مشرکان وائی وجدنا علیہا منگ مندلی پدے طریقہ آبانا مشران خپل واللہ امرنا بها او دیم خبر دا پیش کری چا اللہ منگتا حکم کردی دا دے قلو آیا مشرانو کدی کڑی نکڑی بی مشر دلیل ندے او اللہ ویچے ان اللہ یکن اللہ لا یأمرکم حکم نکی بالفحشاء دا بحائی دا کارنو واللہ دا روغ مویا اتقولون علی اللہ آیا وائتا سپا اللہ ما لا تعلمون آغا سوئی تاؤسا پہ نپوئے گے قل اویا امر ربی حکم کرد زما رب بالقسط بتوحید واقیمو دا حکم امکڑے چھ برابر کے تاؤسو وجوہکم مہون اخفل عند کل مسجد پہر سجدہ کے ان اللہ تسجدہ کوا ودعوہو او بلے اغا مخلصین لہ الدین خالص کا ان کی شیغل بلنا یوازی اللہ تعالی مدد شوایا کما بداکم لک سنگ چاول یہ پیدا کری تعودون دوبارہ برازے دوبارہ ہم چندی کری فریقا ہدا دا زحال کے چیوی ڈلتے ہدایت کرے دے وفریقا یو ڈلدا سدا حق علیہم الضلالتو ثابت شوی دا پاغی باند گمراہی انہم اتخذوا الشیاطین یقیناً دی جو کری دی شیطانان اولیاء دوستان زکہ گمراہ دی من دون اللہ سواد اللہ نام ویحسبون گمان کوي دي انهم مهتدون چیکنن دی ہدایت والدی حالانکہ گمراہو یا بنی آدم اے اولاد آدم خذو زینتکم واغند جامع خپلے عند کل مسجد فوقت ہر مانز کے اور سر تم جامع واچو تو پہ واچوا وکلوا واشربوا اخرے اس کے پزان محرم وے ولا تسرفوا شرک مکوے انه لا يحب المسرفين یقین اغا نفخی مشرکان قل اویا من حرما چا حرام کلی زینت اللہ اللتی جامد اللہ آغا اخرج لعباده چی پیدا کلی دخپلو بندگانو دا پارا والطیبات او چا حرام کلی پاک رزقنا من الرزق دا رزقنا قل اویا ہی للذین آمنو دادا آغا چا دا پارا چی ایمان راوڑ عام طور سرا فی الحیات الدنیا پجند دنیا کی خالصتا خالص دی حلال دی یوم القیامت دا قیامت پر یواز دی دا پار دی کذالک نفصل الآیات دارنگی منگ اخکارکو اخکار بیانو احکام لقومی یعلمون دائی قوم دا پار چپوئی گی حرام دا تخیم راشا قل انما حرم ربی او آئے کنن حرام کردی زما رب الفواحشا کارون دا بے حیائے ما ظہر منہا آغا چخکاروی داغینا وما بطن آغا چپٹی والاسم و گناہ حرام دا والبغی و ظلم حرام دے بغیر الحق پنا حقا وانو دا خبرم حرام دا تشرکو شرک جوڑ کے تاسو باللہ دا اللہ سلام ما اغسو لم ينزل به چندر علی گلی اللہ پاغیبان سلطانا سدلل وان تقولو دائم حرام کردی چوائے علی اللہ پا اللہ ما لا تعلمون اغسو چپوئے گئے پینا ولکل امت نو دا ہر امت دا پارا اجر یو نیٹا دا فیضا جاء اجلهم ہر کلا چراشی نیٹا داغی عذاب بورکولشی لا یستاخرون ساعتا نبرست کی گی دا نیٹا یو ساعت ولا یستقدمون نو مخی کی گی یو ساعت سنچی مخی کی گی نا دا سرستو کی گی نا یا بنی آدم اے اولاد دا آدم خبر اللہ شروع دا
اما یاتینکم هر کله چې راهی تاسو ته رسول منکم رسولان تاسو نه دا بالکل سورۃ البقره د آیت تفسیر دی فاما یاتینکم منی هدن فمن تبع هدایا دا غي تفسیر دی رسولان بدرزی یقصون علیکم بیانی بتا ہوتا قص یقص لگا قصص سورۃ القصص بیانی بتا ہوتا آیات آیتنا زمان فمن اتقا چاچ ځان بچ کړه شرک واصلح او د خپل عمل اصلاح وکړه فلا خوف علیهم نبوی سیر پاغی ولا هم يحزنون نباغی غمجنی والذین واکسان کذبوا بآیاتنا چې دروژن وګڼل زموږ آیاتنا واستكبروا عنها ولویو کړه اولئک اصحاب النار دا کسان ور ولدی هم فیها خالدون دیو پدی ور کې همیشه فمن ازلم نسوک دلوی ظالم انوی ظالم نشتا ممن دا آغا چانا افترا چه جوڑوی علی اللہ کذبا پا اللہ بان دروغ او کذبا یا دروغ جن گنی بی آیاتی دا اللہ آیتنا اولائک ینالهم دا کسان رسیگ بدیتا نصیبهم برخددی من الكتاب دلکلی شوی عمر و رزقنا دنیا کے حتی اذا جاءتهم رسولنا تردیج راہی دیتا ملائک زمون یتوفونهم جسا اخلد دینا قالوا ملائک بوتوی اینما کم زید یا کسان کنتم تدعونا چرا بلل تاسو من دون اللہ سواد اللہنا قالوا دا مشرکان بوی پا وقت زنکدن کے دولو عنا دکش زموننا وشهدوا على انفسهم او اقرار بو کدی بخپل زانونو انهم كانوا كافرين چیکن وو دی کافر قال دخلوا ووی الله دیتا ننوزه فی دا اغدل سرا قد خلت چتیر شوی دی من قبلکم ساسو نمخ کے من الجن والانس دا پیریان و انسانانو ڈلی دی کم خان نوزه فی النار فور کی ننوزه كلما دخلت امه هر کلا چې ورننوزی وډلا لعنت اختها لعنت بوای پخپل ملګری بدرت به بولته وي استاد الله دل تعالی حتا تر دې پورې زدار کو فيها چې ورچم برکلی شي پدې کې جميعا ټول قالت اخراهم ابوای کشران ددی لولاهم خپل مشران وتا ادي چې وجدنا بانا دا وتا غي ادي ربنا هؤلاء رب زمونږ د آکسان دي اضلونا چې موږ بلا رکړو فآتهم عذابا ضعفا نور کې دی عذاب د چن دبل من النار د اورنا قال الله بویل لكل ضعف د هر یو د پاره لوی عذاب دی د چن در د چن ولكن لا تعلمون لیکن تاسو پوهیږئ نه وقالت اولاهم وبوای مشران د دي لاخراهم خپل کشران وتا مریدان وتا فما كان لكم علينا نشتا دیستاہو پمونگ باندے من فضل اس غروالے فذوقوا العذابان اسک عذاب بما كنتم تکسبون فسبب دا آغی چتاسو کول ان الذين يكن آکسان کذبوا چه دروجن گرن دی پجبا دی آیاتنا آیتنا زمون واستكبروا عنها وزان الوی گرن دا آغینا پزلکی لا تفتح لهم نبشی پرانستی دیتا ابواب السماء دروازے داسمان ولا يدخلون الجنة او دی بنور داخلی کی جنت تا دمرا ددی ورتل محال دی لگا حتی رجل جملو تردیش ورننو زی اخو فی سم الخیاط پسم دستن دا گندلو کے پسوری دستن دا گندلو کے سنچ دا تشبیب المحال دا ہند دی ورتل گران دی وکذالک نجزل المجرمین او دارنگ بدلور کو مجرمان ہوتا مجرم نے جو قرآن پرخے لهم اشتدید پارا من جہنم پا جہنم کے محاد تلایان دور ومن فوقهم ودید پاس بوی غواشن بلستن دور وکذالک نجزل الظالمین دارنگ بدلور کو مشرکاوتا ظالمانوتا والذین آمنوا کسان چیمان روڑو پدی کتاب وعملوا الصالحات انیک اعمال اکرل لا نکلف نفسا من تکلیف نورگو حس و نفستا الا وسعها مگر پقدر دوستاغو اولئک اصحاب الجنہ دا کسان دی جنت والا
هم فیها خالدون دیو پدے کے ہمیشہ ونزعنا او باس مونگا ما فی صدورهم آغا شردی جنتیانو پڑکیوی من غلن سخفگان تجری بیگبا من تحتهم الانہار ندید بنگلو دلاند نیرونا وقالو دا جنتیان بوی الحمدللہ صفتنا دا کار جوڑولو دا غیب پی جندلو للہ یواز اللہ لذی حدانا لہذا چی منگرو رسولو دے جنتا وما کننا لنہتدیا اور نو منگا چرار سیدلوے لولا ان حدانا اللہ کچر اللہ منگا نرا رسولے لقد جاءت یکن راغلو رسول ربنا رسولان دا رب زمونگا بالحق پا حق سرا نمونگا داغی خبر منلوا ونودو دی دا باواز اکڑشی ان تلکم الجنتو چه دغد استاسو جنت اورستموها درکوی حتاسو تا بما کنتم تعملون فسبب دا آغی عمل چه تاسو کولو او دا اللہ دا رحم دا وجه ونادا مکالمه شروع کیگی ونادا اصحاب الجنہ آواز بو کی جنت والا اصحاب النار اور والوتا اند دے خبری قد وجدنا یقینا منگا مندل دے ما وعدنا آغا چلو ذکر منسرا ربنا رب زمونگا حقا رشتنے فهل وجدتم نا آیا امند تاسو ما وعدا آغا چوادے کلوا ربکم ساسو رب حقا رشتنے قالوا وغیب جواب کی نعم او کنا فأذنا نواز بو کی مؤذن بینهم یو آواز کون کی دی پمینس کے اندر خبر آواز بی لعنت اللہ چد اللہ لعنت علی الظالمین فظالمانو الذین دا ظالمان آکسان دی یسدونا چاڑی خلق عن سبیل اللہ دا اللہ دا لاری یعنی قرآننا ویبغونها عوجا او کوشش کی دا کوگوالی دا دے اعتراضات بگی کئی وهم بالآخرت کافرون دید آخرت نمنکار کون کی دی وبینهما حجاب او دی پمینس کے یو غٹا پرددا وعلى الاعراف او پا اوچت زیبان دے سناری ندی رجال سناری ندی یعرفون کلم بسیماهم فی جنی ہر یو پن خداغی ونادو آواز بو کی اصحاب الجنت آواز بور کی جنت والو تا ان سلام علیکم چلا بچکڑی تاسو دا فتننا لم يدخلوها دین دی ور داخل شوی دی جنت تا دا عراف والا وهم يطمعون او حال دا جتا میشتا دا جنت ویزا صرفت او هر کلچ وارو لیشی ابسارو مسترگر دی اعراف والو تلقاء اصحاب النار اور والو طرفتا قالوا اعراف ولبوي ربنا اے رب زمونگا لا تجعلنا مکیمونگا مع القوم الظالمین ظالمان قوم ظالمان سرام ونادا اصحاب الاعراف آواز بو کی دا اعراف والا رجالا سسعوتا يعرفونهم چدی بے پیجنی بسیماهم فنخداغی قالوا وائبا ما اغنا عنكم سفید در نکلا تاسو تا جمعكم دلس تاسو وما كنتم تستكبرون و آغسم پید در نکلا تاسو پاغلو یکولا هؤلاء الذين ادخال الہی دا اللہ کلام دے آیا دا اعراف ولا آکسان دی اقسمتم جتاوسو با قسمنا خورل اے کافرانو لا ینالهم اللہ برحمت چیس رحم بن رسیدی تا اللہ بوی ادخل الجنہ اے اعراف والو داخل شے جنت تا لا خوف علیکم نبوی سیر پتاسو ولا انتم تحزنون نبی غمجن ونادا اصحاب النار آواز بو کی جہنمیان اصحاب الجنت جنتیانو تا اند دے خبر افیدو علینا راتوے کے پمونگ باندے من الماء سوبو جنت نہ لگو براتوے کا او مما یارا کے مونگلا دا آغینا رزقکم اللہ چی اللہ درکڑی تاسولا دا خورلو دا پارا قالوا جنتیان بوتوی ان اللہ یقینا اللہ حرمهما حرام کری دا دوارا علی الکافرین پا کافرانو کافران آکسان دی اتخذو دینهم چگرنوی دی دین خپل لہو ولعبا لوبے وٹوکے وغرتهم الحیات الدنیا دوک کردی دا کافران جند دنیا فالیوما پسنن رز
ننساهم پرګدو مونږ دی په عذاب کې کما نسو زکه چې دی هر کړو لقاء یومهم هاذا ملاقات د دې د ورځ سره وما كانوا سرد دی چې ودی به آیاتنا زمونږ د آیاتونو د توحید نه یجحدون انکار کوونکی ولقد جئناهم یقین مونږ ورولو دی دا د کتاب وشان ول کتاب مرولو قران فصلناه مونږ دا تفصیل سره بیان کړی دی علی علم پهلم خپل هدى ورحمتا هدایت او رحمت وو لقوم یؤمنون ای قوم د پاره چې ایمان لرو هل ينظرون انتظار نکي دا خلق الا تأويله مگر دا عاقبت دا انکار دا اغي يوم يأتي تأويله وكمر سراب شي عاقبت دا انکار دا اغي انجام براشي عذاب براشي يقول الذين وایبا آکسان نسوه چهر کړي و دارز من قبل مخکي قد جاءت یقینا راغلیو رسول ربنا رسولان در رب زمونگا بالحق پدشتیا نمونگا اون منل فهل لنا آیشتر زمونگ دفارا من شفعاء سسفارشیان فیشفعو لنا جسفارشو کی زمونگ دفارا اللہ نمخلاص کی او نردو یا دی مونگا واپس کریشو دنیا تا دلال شو فنعمل نمونگا با عملو کو غیر اللذی سوا دا اغنا کننا نعملو چی مونگا کاؤ قد خسروا انفسهم یقیناً دیزان تاوان کی اچول دے وضل عنهم ورک بشد دینا ما كانوا يفترون آغا چدید زان دروغ جوړول ان ربکم الله یقیناً استاس ربیو والله دے الذي غزات خلق السماوات والارض چې پیدا کړی دی اسمانونه او ځمکه فی 6 ایام فانداز د شپږ ورځو کې ثم استوى بیا برابر شغا علی العرش فعرش یغشی الليل النهار وروی الله شپه پرز یطلبه حسیسا طلب کی شپه د رزلا پتلوار والشمس والقمر والنجوم وپیدا کړی دی الله انور سپوږمۍ او ستوري مسخرات بامره ټول دغه د حکم تابع دي الا له الخلق ځان پوی کا خاص الله په اختیار کې د پیدائش والامر دغه په اختیار کې تدبیر هم دي تبارک الله برکات والے الله رب العالمین رب د مخلوقات دي ادعوا ربکم رب الاخل رب تضرعا فاجزه وخفيه او پټ پټا انه لا يحب المعتدين یقین آغا نفخی زیادی کونکی چغی وی ولا تفسدوا فساد مکوے فی الارض پس مکہ کی پمل کی بعد اصلاحها پس جوڑخ داغینا ودعوه یواز اللہ رب لے خوفا و طمعا دا سے حال کے چیرہ کونکی و تم کونکی یرا دخپل عمل تم داغد رحمت ان رحمت اللہ یقین احسان دا اللہ قریب نزدید من المحسنین احسان کون کو تام وهو الذي واز اللہ دا سے ذات یرسل الریاح چلی گیا واگانے بشرن زیر ورکون کی بین ید رحمته مخد باران خپلنا حتی تردیزا قلت تراپور تکیدا هواگانے سحابا ثقالا وریزدرنی سقناہو اللہ ہوئی کلام مخاطب شو اچھلو منگا دا وریزی لبلد میتن اچزم کتام فانزلنا به الماء رو منگا پدے باندی اوبو پدے اوچو اوبو ازمک اوبو ورو فاخرجنا به روبا سوددی اوبو پزریا من کل ثمرات ہر قسم غلے کذالک دغرن نخرج الموتا روبا سبا منگا مڑی یو باران بوشی مڑی بروجت شی یخرجون من الاجداس لعلکم تذکرون دیدا پارا چتا سو یادوی دوبارہ ژوند کیدل والبلد الطیب ازمک سربا یخرج نباته روزی بوټی داغي خزړه خبره روکاږي باذن ربه په حکم در رب داغو والذي خبث واغزمکا چې خرجنا لا یخرج نروزی داغینا الا نکدا مگر بیکار سيزونه په یوزل قران وریږي نه خراب شي په یوزل قران وریږي نه غسړی خوشي دا د دې ژوند نقصان دی کذالک نصرف الآیات دارنګ قسم بیانو مونږ دلیلونه لقوم یشکرون دا قوم د پاره چې الله احسان منی دلیل نقلی نوح علیہ السلام نه
لقد ارسلنا تاریخ شروع شو یقینا لګلو مونږ نوح علیہ السلام الی قومه دا قوم تا بنو راسب دا قوم نوم دی راسین بے راسب قال یا قوم نبی ویل اے قوم بیان کو تبلیغ کو اعبدوا الله یواز اللہ لبندگی کوئے ما لکم من الہ نشتاستا ہو دا پارا لائق دا عبادت غیرو سوا دا غنب السوک تیر پنزوخ دایانو عبادت کو ود سواع یغوس یعوق نصر انی اخاف علیکم یکنن زیارگم پتا سبان دے عذاب یوم عظیم دا عذاب دا رزلوینا قال الملأ اول سردارانو من قومه دا قوم دا غنام انا لنراکا یکن من خام خاوینو تا دا بیان کو وضو دا جواب کی ہوئی زمون پا خیال تفید ولال مبین پخکار گمراہے کی قال یا قوم مغول اے زمان قوم حقیقتنی وچے اے غٹانو وی اے قوم خطاب عام بکے لیس بید ولالتن نشتا پا ما باندی حس گمراہی گمراہ نیم ولكني رسول لیکن ز رسول یم من رب العالمین دا رب العالمین دا طرفا اور رسول گمراہنی ابلغکم رسوم تاہتا رسالات ربی پیغامات دا رب خپل وانسہ لکم و خیر لٹوم ستاسو واعلم من اللہ زپوئیگم دا اللہ طرفا ما پاغ سولا تعلمون جتا سپوئے نپوئیگے دا شرک انجام دیر بد دے ما تا پتہ او عجبتم تاہو تعجب گوے خلقو انجاکم پدے خبرہ چرا غیر تاسوتا ذکر وحی من ربکم استاسو درب طرفا علی رجل منکم پیوسڑی استاسونا لینذرکم در پار چی اویروی تاسو اللہ دا عذابا ولتتقو در پارا چی تاوزان بچ کے دا شرکا ولعلکم ترحمون او در پارا چی پتاسو رحم کلیشی فکذبوه ندی اغا ہمیشہ درو جن گنلو فانجیناہ نمونگا غل نجات ورکو در ڈبیدونا والذین معه آئے کسانو لا چرد ملگریو فی الفلکی پکشتے کے واغرقنا اللذین او غرق المونگا آئے کسان کذبو بی آیاتنا کہ درو جن گنل زمونگا آیتنا انہم کانو قوما عمین یقینا دا یو قوم وراندو دا اللہ دا قدرتا و الى عاد و ارسلنا الى عاد او لگلو منگا عادیانو دا اخاهم رور دا یهودا هود علیہ السلام قال یا قوم ویویل اے قوم اعبدوا اللہ یوازی اللہ لے عبادت کرے نظر نیاز منختا سیدہ روکو غیبانہ پکار طواف ما لکم من الہ نشتا تاودا پار لائک تا عبادت غیرہ سوا داغن بلسوک افلا تتقون نولزان نساتے دا شرکا قال الملأ اول سردارانو داغا کابر مجرمیها داغوی الذین کفروا کسان چو کفر کرو غٹانو کی کافر ہوئے من قومه دا قوم داغنا انا لنراکا لیکن خام خازمون پخیال فی صفاحت زمون پخیال تیئے فی صفاحت فکمکلتیا کے وَإِنَّا لَنَظُنُّكَ لیکن من خام خیال کو پتا من الكاذبین چیت دروغ جننا قال یا قوم غول اے قوم لیس بی صفاحت نشتا بما حس کمکلتیا کمکلنیم ولكنی رسول من رب العالمین لیکن ز رسول یم رب العالمین دا طرفا اور رسول کا مکلنی ابلغکم رسوم تاستا رسالات ربی پیغامات دخل رب وانا لکم ناسح امین دستاسو خیرخوا امانت داریم او عجبتم ما تاسو تعجب کوئے اریانیے ان پدی وجا جاکم چراغلی تاسو تا ذکر من ربکم علی رجل منکم وحی استاہد رب دا طرفا پیوسڑی استاسونا لینذرکم دل پارا جتاسو او یروی دا اللہ دا عذابا وذکرو یاد کے دا اللہ نعمت اذ جعلکم کلے چکلے تاسو اللہ خلفاء نائبان فزمکا کی من بعد قوم نوح پس قوم دا نوح علیہ السلام نا وزادکم فی الخلق بسطتا اور زیادت اکلا تاسو لا بدن کے زیادت کرے تاسو طاقت فذکرون شکر ادا کے آلاء اللہ دا اللہ دا احساناتو آلاء الیون دے حمزہ لام یا لعلکم تفلحون دے دا پارا جتاسو کامیاب شے
قالوا اغي جواب کوي اجیتنا آیات راغلی مونږ ته لنعبد الله وحده ددا پای چې مونږ د الله یوازې عبادت کو ونذر او پرېږدو مونږه ما کان يعبد آباؤنا آغا چې عبادت کولو زمونږ مشرانو فاتنا نذرولکنا بما تعدنا عذاب ته مونږ یری ان كنت من الصادقين کچر رښتینی پیغمبره قال غول قد وقع عليكم یقین راغی پتاسو من ربکم ستاسو رب د طرفا رجس وغضب عذاب و غصه اتجادلوننی آیتا سما سره جګړه کوي فی اسماء پاغنمونو کې سمیتموها انتم چې تاسو کې خود لري و آباؤکم استاسو مشرانو ما نزل الله بها ندر لګره الله د دې بوتانو په عبادت من سلطان سدلیل فانتظرون انتظار کې د عذاب انی معکم من المنتظرین یقینا زم یم تاسو سره د انتظار کوونکو نه د عذاب تاسو فانجیناه نمونږ غره نجات ورکو والذین معه دغمل ګرولا برحمت منا فخل رحمت وقطعنا وفریکمونگا دابر الذین اجرد آئے کسانو کذبوا بآیاتنا چه دروجنی گنل آیتنا زمون وما کانوا مؤمنین انو اغیمان لرن کی ویلا سمود و لگلیو منگ سمودیانو تا اخاهم صالحا داغیرور صالح علیہ السلام قال صالح علیہ السلام بیان کو ویلی یا قوم اے زما قوم اعبد اللہ یوازد اللہ عبادت کوئے ما لکم من الہ غیرہ نشتا ساودفا لائق دے عبادت سوا داغنا قد جاءتکم یقینا راغیر تاسوتا بینتم من ربکم معجزہ تاسو درب دا طرفا حاضی ناقت اللہ داد اللہ افدا لکم آیتا ساودفا معجزہ دا فزروها تاکل ندا پریک دے چه خوراک کوي فی ارض اللہ دا اللہ پزمکا کی ولا تمسوها مرسوی دیتا بسوء انس تکلیف ویاخذکم کنی ابن ستاسو عذاب علیم عذاب درناک وذکرو یاد کے نعمت دا اللہ از جعلکم چتاسو یکڑے خلفاء آباد پزمکا کی من بعد عاد رسل عادیاننا وبوأكم في الارض او زي درک تاسو لا پزمکه کی تتخذون من سهولها جوړوي تاسو د دې د میدانیزم کنا قصورا بنگلي سهول پستازمکه وتنحتون الجبال او کنه تاسو د غرونو بيوتن کورونا سنتراشي کوي تاسو افلاطون یو ځای لیکلي دي چې مصر شل زره کاله زمونه مخ کړي شل زره کاله افلاطون لیکل دا خبره کمزور ده لکه مصر ډیر رستو د عادیان داغین مخکې او سمودیان دا الله وي لکه څنګه تراشی غي کوله فذكروا شکر ادا کې اعلی الله د الله د احساناتو ولا تعثوا في الارض وروانم کوي پزمکه کې مفسدين حال د چې تاسو روان کاری قال الملأ والسرداران والذين آكسانوا استكبروا جزان الوغنو من قومه داغد قومنا للذين استدعفوا آكسانوا تجاغي کمزوری کون لیکدل لمن آمن منهما چاہتا چیمان روڑو ددینا اتعلمون آیتاسو وکدل رے ان صالحا چکن صالح علیہ السلام مرسل من ربه لگل شوید دخل لبد طرفا قالوا غيول انا بما ارسل به یقینا منگا پاغسو چاگا پہ لگل شوید مومنون ایمان لرنکیو منفرد صحابیو قال الذين استكبروا اول آئے کسانو جزان الوی گنلو انا بالذی یقین منگا پاغسو آمنتم به جتاسو پاغی ایمان رول لے کافرون انکار کون کیو فعقر الناقا نٹکلے ٹکلے کلدی اوفا زمون شیخ پوی عبدالمحسن الجمعہ اوخلی اول پڑکے پریکلے چاگا رو قردن بے ٹکلے ٹکلے کا دے ٹھولو تا عقر ہوئی اولی اولا پڑکے پریکلے سپینو سرا غٹ سگونو دے مینو چرا پری وطن نغیر ٹکلے ٹکلے کلا نہر زیدانو نہا وعاتو نافرمانی اکلدی عن امر ربهم دخل رب دا حکمنا
وقالو دیویل یا صالح اے صالح ایتنا رولا بما تعدنا رولا منتا عذاب اتت منگ یرے ان کنت من المرسلین کچریت دا پیغمبرانونا فاخذتهم الرجفہ نونی والدی زلزلے فاسبہو فی دارہم نشولغی پخ الملک جاسمین فالمخیم رپراتو فتولا عنهم نغروان شا پیغمبر داغینا وقالو بے پافسوس کے یا قوم اے زما قوم لقد ابلغتکم یکن ما رسولیو تاسوتا رسالت ربی پیغام در رب خپل ونصحت لکم وما استازو خیرم لطولیو ولكن لا تحبون الناسحین لیکن تاسو خیر لطون کے نخوخوے ولوتن ولگلو منگا لوت علیہ السلام اذ قال لقومه کلچو لغخ القوم تا داد ابراہیم علیہ السلام روارو لوت بن حاران بن عازر کلچو لغخ القوم تا اتاتون الفاحشہ لہر یوکم یو برائی خو سزا آیا تاسو راتل کوي بدکارې تا ما سبقکم بها چوان دیوال نه دی کړي پدې باندې من احد من العالمین یو تن خلقنا دنیا کې دا چا مخکې دی کړي انکم تفصیل دغه فاحشه داده چې تاسو لتاتو الرجال خامخاراتل کوي نارینو تا شهوتن په شهوت من دون النساء سوا د زنانو نه خپل خزم بریخي بل انتم قوم مسرفون بلکہ تاسو قوم یہ حد نہ تجاوز کون کیے اسراف کے وما كان جواب قومه نو جواب د قوم داغو الا ان قالوا ما سوا الذين چویل یوبلتا اخرجوهم مباسری من قريتكم دخل کلینا دې د بل جن راغل وراغ نتلو ابراہیم علیہ السلام سره هجرت کړو دیو سارا ابراہیم من قريتكم دخل کلینا او کاګه انهم ناس یقینا داخلك دی يتطهرون ځان پاک پاک غني ځان پاکي صاحبوي فانجيناهم مغدلن جات ورکو لوتم بچکو اهله لغمل غرلا الا امراته ما سوا دغه خزنا چې مشرک وا جاسوس وا منافق وا كانت من الغابرين ودا پات کې دن کو نه عذاب کې عذاب دا او ترنا عليهم مطرا بارانو کو مونگا پدی باندے ناشنا باران کالن کو وڑول کو کانی روات کانی فانظر نو گورا پنظر دا عبرت کیف کان عاقبت المجرمین سنگو انجام دا مجرمانو یو عذاب دل دا ذکر کو رست وی والموتفقات الٹا تباکلی شوی ویلا مدین او لگلو مدین والو تا مدین داد حاجر دابل اولادو دا ابراہیم علیہ السلام تقنطورین او مدین بن قنطورہ د ابراہیم علیہ السلام دوی او لګل مونږه مدین والو تا اخاهم شعیبا رور داغی شعیب علیہ السلام قال یا قوم مغویلو بیان کو اے قوما اعبدوا الله یوازد الله عبادت کوي بل چاله میں کوي مالکم نشتا ساو د پارا من الہ لائق د عبادت غیر سوا داغنا بل سوک قد جاتکم یقینا راغل دے تاسو تا بینتم من ربکم کار دلیل استاہو در رب دا طرفا داغی برائی دا و داغی قوم چنا طول بے صحیح نکو خوف الکیل والمیزان پورا کوئے پیمانا و طول ولا تبخص الناس مکموے دخل کنا اشیاءهم سزن داغی پدوکا ولا تبسدو فی الارض فساد مکوے پزمکا کی بعد اصلاحها پس دے اصلاح داغینا ذالکم خیر لکم دا بثواب وستاو دا پارا دے کے خیر دستاسو ان کنتم مومنین کچریے تاسو مومنان ولا تقعدوا مکنے بكل صراط فهر لارکی توعدون چیروے خلق وتصدون عن سبیل اللہ من کوید اللہ لارنا لارکی بناستو خلق بے پیغمبر ناڑو لارکی بناستو شکی بے کولے من آمن به آغسوک ممن کوي چې ایمان روړي پدې وتبغونها عوجا وطلب کوي تاسو پدې کې کوګوالي د پسې به خبر کولې اعتراضات به غي دخول واذکروا یاد کې نعمت الله اذ کنتم قلیلا کله چې تاسو لګوي فکسرکم الله ډېر کړ تاسو وانظروا ګوره په نظر د عبرت کیف کان عاقبت المفسدین څنګه انجام دروانکارو مخکې خلکو ګوره وان کان طائفه منکم او کچری وی یوډل استاسنا آمنو بالذی چې ایمان وروړي پاغسو ارسلت به
چې زه په لګل شویم وطائفه لم يؤمنوا او بل ډلې ایمان نه وروړي فاصبروا انتظار کوي دوه ډلې حتا يحكم الله بيننا تر دې چې الله فیصلو کې زمون ترمنځ وهو خير الحاکمین غډیر فیصله کوونکی دی واقعي پورا کو نو ختمو گیا قال الملأ والسردارانو الذين كسانوا استكبروا ځان الوی غنلو ځان الوی غنو من قومه داغه قومنا دمکی ورگی لنخرجنک یا شعیب من بخامخا وبسطا ای شعیبا کینه بده وشړو غره څنګه چې نبی سلام مدینه نه مکه نه شړلو دا ټول نبی سلام ته عینک دی تاریخ دی دا څه بل سره کیږي والذین آمنوا معك وکسان چې ایمان وروړي صاحب مرګرتیا کې کم دنه مباسو من قريتنا دخل کلینا او لتعودن یا بتاسو خامخا داخليږي عود په معنا د واپس نه دی عود په معنا دخول دی فی ملتنا زمون په دین کې قال غول شعیب علیہ السلام ویل اولو كنا کارهین مونږ به بیان داخلي گو واپس کیږو تاسو دین ته کچری مونږ بد غون کې تاسو دین لا قد افترینا یقین مونږ بجوکلی وی علی الله فالله کذبا دروغ ان عدنا کچری مونږ داخل شو فی ملتکم تاسو په دین کې شرک واپس څنګه درځو مونږ توحید منو اذ نجان الله منها پس داغینا چه اللہ مونگ بچ ساتیلو دغی دیننا وما یکونو لنا انری جائز دا مونگ دا پارا ان نعود فیها چه مونگ دے پا دغی دین کے داخل شو الا ان یشاء اللہ لیکن کم وقت اللہ غوڑی ربنا رب زمونگا ناغبکی وسع ربنا راگر کرد رب زمونگا کل شئین علما عرشی بخفی علم کے علی اللہ توکلنا صرف پاغا مونگا زان سپار لے دے ربنا افتح اے رب زمونگا فیصلو کے بیننا زمونگ پمینس کے و بین قومنا زمونگ قوم پمینس کے بالحق حق فیصلہ وانت خیر الفاتحین اور تغور فیصلہ ان کے وقال الملو السرداران والذین آغا کفروا چو کفر کرو من قومه داغد قومنا خلق تیوی لئن اتبعتم شعیبا کتاس روان شو شعیب پسے انکم اذا لخاسرون لیکن یہ بتا صدق وخامخا نقصانیان ممم کو خراب کو فاخذتهم الرجفہ نونی والدی زلزلی اللہ عذاب پیراغے فاسبہو فی دارهم نشولی بخفل ملک جاسمین پرمخ ملپراتو الذین کذبوا شعیبا آکسان چی دروجن گنلو شعیب و کافران غٹان کأن لم یغنو فیها ویکنو بات شوی پا دزمکا کے تاسی میں تیرا کلی پاک کو نتائج دادا واقعاتو نوکا کی الذین کذبوا شعیبا آکسان چی دروجن گنلو شعیب علیہ السلام کانو هم الخاسرین شولاغی نقصانیان آئی خلقو تبی نقصانیان بشے اخپل ایسا رو خوڑو وتولى عنهم شعیب علیہ السلام روان شداغینا وقال بی ویل پا افسوس کے یا قوم زما قوم لقد ابلغتکم یکن ما تاورتو رسول رسالات ربی پیغامات دخل رب ونصحت لكم وما استعذ خيرم لطولدين فكيف آسان سرنگی افسوسکم زو على قوم کافرین فعذاب دکوم کافرانو